صوابۍ کې تېره شپه زلزله کې د کور چت او دیوال پرېوتو له وجې 4 ماشومان او یوه زنانه ژوبل شوي دي، کوم چې باچاخان میډیکل کمپلیکس ته د علاج په غرض رسولي شوي دي. د ایډیشنل ډیپټي کمشنر ګوهر علي د وینا مطابق تېره شپه زلزله کې شیخ جانه کې د کیسر نومیتن د کور ودانۍ راپرېوتې ده چې له وجې د کیسر د هغه لور او 3 نوسي ژوبل شوي دي، کوم چې مقامي خلکو او ریسکیو اهلکارو د ملبې نه راایستې دي او هسپتال ته یې منتقل کړي دي.